د مارچ پر شلمه په افغانستان کې نوې تعلیمي کال پیل شو. د دې ورځې په مناسبت په بیلابیلو برخو کې د لکانو په سکولونو کې زده کوونکي وایي چې د تعلیم له لارې به د خپل هیواد راتلونکی ښه کوي. لکه څرنګه مو چې تیر کال په ډېر خوشحالۍ سره پای ته ورسولو او نوی کال ته موږ په ښو امیدونو سره راغلي یو او انشاءالله چې خپل هدف ته به رسیږو. نوې تعلیمي کال په داسې حال کې شروع شو چې له شپږم ټولګي پورته د جینکو په زده کړو اوس هم بندیز دی. طالبانو په واک کې تر راتللو وروستو د تیرو شاوخوا دوه نیمو کالو راهیسې له شپږم ټولګي پورته د جینکو په تعلیم بندیز لګولی دی. د نوي تعلیمي کال پیلېدو په مناسبت د لکانو په سکولونو کې یو شمېر زده کوونکو د طالبانو له حکومته غوښتنه کړې ده چې د جینکو سکولونه دې بیرته خلاص کړي، چې دوی ته په اسلامي چوکاټ کې خپل حق ورکړي. په اسلامي حجاب کې به دوی خپل ښوونځي ته سي او دوی ته باید دا حق ورکړل شي، ځکه چې که چیرې یوه خورکۍ یا یوه خورکۍ زما یا که چیرې یوه خورکۍ تعلیم یافته شي، نو دا د ټولې کورنۍ د تعلیم یافته کېدو سبب دی. نو موږ د اسلامي عمارت اړوند د پوهنې وزیر څخه دا هیله ده چې دوی د نجونو ته ښوونځي خلاص کړي. بلخوا د طالبانو حکومت د رئیس الوزرا ادارې مرستیال عبدالسلام حنفي ویلي هغه ملت کې چې زده کړې نه وي تل به نورو ته اړ وي او نورو ته محتاج ملت هېڅکله خپلواک نه شي کېدلی. خو افغان جینکۍ وایي چې باید له شپږم ټولګي پورته د تعلیمي ادارو خلاصولو سره دی دوی ته هم د هیواد د پرمختګ په لړ کې د خپل رول ادا کولو موقع ورکړل شي. مثلا آدم که درس بخونه میتونه اوس هو که زده کړی وکړي نو هغه په راتلونکي کې په یوه دنده کار کولی شي او څه چې غواړي هغه ترلاسه کولی شي. زه فارنزیک ډاکټره جوړېدل غواړم، د خپل پلار په څیر د دې زده کړې کول غواړم خو نشم کولی ځکه چې حکومت ماته او نورو جینکو ته دا حق نه ورکوي. زه ډیره خفه یم چې زده کړې نشم کولی. زه ډاکټره جوړېدل او د خپلې ټولنې خدمت کول غواړم و به جامعه خدمت کوم. د طالبانو حکومت د نوي تعلیمي کال پیلېدو پر مهال د جینکو تعلیمي ادارو خلاصولو په اړه څه نه دي ویلي، خو له دې وړاندې ویلي وو چې په یوې لایحې کار کوي.